السلام علیکم ز ایزل بیا پر سکرین مند رولو ما ریو اپات رولو ما نہ می دو خبر می نہ کبھی تو جلی یو خبر بیا رولو مت سکرین باندې شارٹ کٹ سو خبر یو کما زدی سو کلو تا خپل کلو تا خبر کوما دی خپل مشیرون تا کدی شاپور دی کدی بختی دی کدی کوٹلی دی کدی سرخونا دا او کمیا کرے دو سو پینزه سو کلی دی دی مشیرونو تا زیاما چه تو سو اخپل مخپا اما پا دی پارا اوتون او گستو چه اوتون رو که اوتون رو که اوتون رو که نظیمو آن منبرو آن حالا بس اوتون رو که اوتون رو که اوتون تا مو اغا کولو اوز پا کور که نوستی چه بس تنخون تنخون کنی تا ملوی جی و جیب تیار چه بی دم غم پا دی پیجلی پسی نکبی چه پیجلی تا رپورتا چه مده رپورتا چه یو که دشوندی 18-20 گنتی بجلی نوی جی 18-20 گنتی بجلی نوی او توسه کو توسته ز سوچ وړه ما دی مشیرونو ته خپل مشیرونو ته سوچ وړه ما خپل نظیمونو ته سوچ وړه ما چې توسه کو دمه غور پسی وګی به دی بجلی پسی ته بجلی سب سو وجه دا سچ نه خراب ده سو وجه دا صحیح زوب ده په همیا دی کلی نه پر وټ کلی کې دمه پسی نه وځي همیا کلی نه چې بغیر سمه سمه په کورونو پسی بیا وې کلی نه وځي او یې مې په ځخ خام څوک نه کوي چې بیلې ولا ای په کو بنګونه او دې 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 په امدن دې مې دې کړی نه دې ای چوټه یې نه دې او بیلې مې په کور شي په ټول کلو کې مې زړه بیلې مې ځای وي او زه خپل مشیرونو ته سوچ وړم دې بغتې دې ګډلې دې شاکوټ سرخونی دې خپل خپل مشیرونو ته سوچ وړم ټول ول راپور ته شي و دې ک په په مړې ک قبرونو ته وایو چاته وایو چه تو اصلا نیست چه تابه ایم تو اصلا خوب مشیرون نگه نه تو اصلا نیست چه تابه ایم من میمبران مشیرون تو اصلا نیست چه تابه ایم چه تا ببری نیو تابه ایم سو تو تو بکبر را خسته دی بیلی زولیم بچه او تو خوب با با بیلی نشته او بیلی لورا بیلی لورا او بیلی لورا ایوا گینتا نیم گینتا روشی واتا تلاس از گینتی بیلی نبی نه تو ما خام خود تو سوکی کنن ایمیه دکری نامدن وزی دمو وګه زه تاسو ته یو راکوم یی تاسو ما څنګه ودرې کنه یی قسم په تلو ک یک کډلې شکوټ بغتې ای می کنه دو ټول ما څنګه ودرې زه د بیتی پو کوم لا اله الا محمد رسول الله ګر سه بیتی پو کوم ودی اپون سه تخت دی موږ یی کنه زه یغه ای سړی مون سیم کنه چې زه زد پر نه دم خو سر ما ته یو وعده وکې مته بلی چې بیلی نو روسی بیلی نو مدر کوي زه شلون اته کې ورور ته کوم چې روسی دی کوډلې دی بختې دی شکوټ مو ته ټول جمع کوي مو ته روډه زه شلون زه دې زور ګور خو سر ما ته تاسو ته ودرې تاسو تاسو ما ته ودرې په دې بوګ باندې ایر الله سکول بیلی خو بیلی دی نه وی الله سکول دی بیلی نه زه شلون تاسو ما ته روډه زه سیسم اته زه زور ګور مو دې پونڅه تخت تخت دی وګړي مو دې مرګي مړ مې دې کړی نه مدن ته ګورم مدن مې دې کړی نه په کروڑونو روپیا وځي نه شيخي نه وځي نه جابې نه وځي تاسو معلومات وکړي زه تاسو معلومات کوم زه نه تمه پیسې وځي اته پیسې خو دې مشرب دي کوي هغه نه وځي اسلام آباد دی لاور کړه چیرې نه وځي چې سترګې دې شری دي یې غیر نه وځي یې مې دې کړی نه تمه په کروڑونو راغونو وځي یې مې بي دي سامان نه نو دمو غم خو په تاسو کو شیرون ته مشو کې کنه په دې چیکینګ ولا روزي چیکینګ ولا د یو توري خدای خې مون کرا د سې سره توري خروسي چې کې کول راشي ا مو سه پیټي پو کو درې ا دې سه نه یاد نه بيزاته شرم کنه شرم ته ګورځه خو ته سم سه پیټي پو کو درې چې کې کې تکړه چې کې کې راشي او چې کې وګوره او لوټه او بغا نو چې کې ګوته یم چې تاسو راشي بيلي وګوره کنه چې څه دونه بيلي شتاو کنه زه سوځه ده د نور و اپ دې ودا ا دې سه خبره کول غوړي مې زه سه خپل بس پلان دې زه تا کې نه خبرو کې ا دې سه خبره کول غوړي د مشیرونو سره چې د کوم ځای کې مشیرون وي کده او ډېر ډېر کده یو کوم ځای دی دا مو بېنیو کوڅه ته وکړه د میا کلی کې خو بېنی دې ته کنه په ټول ځای کې بېنی شته دا مو بېنیو به دې نه دې میا کلی کې ټول بېنی سي مړت مړې کو په قبرونو ته وایو زه سبا ته قبرونو ته ځم مقبره ته اره په سم مقبره ولا تم کته سره پورته شي تاسو وګورئ میا دې شکوټ بختې کوډلې سرخونه د خوده شي کوي دغه مې کمیمبروند کنا زیمون دی پیسې بچبون ته تر خو غونی سي او ورسي او څوک ځاګ نه کوي خلکو په ګورونو کې سولري دي شیشي دي ولا که څوک ځاګ چې بيدل ولا که بيدل ولا څه ورخصي ورغار چې نور دي خراب مړ شي دمو معلومات هو کې کنا و خو دی والو ایمه نه سو ګورونو را ګډه روپیا وزي دي
خپل پیسو باندې غم کو می خپل پیسو ورته کی بجلی دی خدای تبا برو دگی کبیو کنه بی می خپل پیسو غم کو می خو یې غو نه یو چې می تا می پیس می نه پیسې غلی سوالګر خو دې سوال خدای شو کوي سوال ته کو ای می نه پیسې غلی کمی تا بجلی رکای می نه می نه پیسې غلی ای وکلی کی دمو په 5000 په 4000 په جمعات پسې نو 10000 بیل نو زی ان نه مبګی جمعات نه مبګی نو خپل پیسو هم خوب وګڼه مې کمی ته حکومت کو کبیږي کای نو مې ته پیسې غلی اسې خو نه کی چې مې ته سوال کوجی مې ته پرې کای چې بس ځاګ بس نه کو اخو چې تاسو چې مې ته په سوال کولای په نو مې وچې مله ده چې ته پر نه کاټ کې لره کوي کا دوه مې نه پیسې غلی نو دوه مخام خو تاسو وکې کنه یره مو سره ملګری شي کبیلو نه رسی ټول کلو ته زیان مته وروړي وزیشلوم مو سره صرف دمو په قسم په دې بوګ مزه ودرې زیشلوم مته وروړي کله به مش کول کی زیشلوم چې کله مش کول کی زیشلوم ای مو سره تاسو ودرې په دې بوګ ای دې زور ګورم ای دې غا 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 اخر زه نری زه ګورم چې دې څوک تکرارې زی یو ګمات په کا کا ایت په پونسه تخته بو کوم کچا په الول کوم نه خبره نه بدم خو صرف تاسو مو سره ودرې په شو ده نشي مړه بیا په کړي کې یو ځای کې بيجي نشي ایم یې کړي کې بيجي اټار اټار بيج بيګين دي بيجي دي او ایم یې د کور په کلی نه ګروډو نه راو بده روپي وځي نو مې خپل پیسو هم غوم کو کنه یا خپل پیسو تاسو خو بو کو کنه یا خپل پیسو تاسو کو کبي نه کو ته مې ته کبي نه کوي کومه ته یو نو مې نه پیسې خلی تو اسه غونره کوي په سوال غونره کوي ایم نه پیسې خلی نو میر باندې وکي تاسو ټول پدې زړه پکې ودارم پدې څه خبرې وکړو پدې غاو کو چې د ویر شو کو ته ویر شو چې د سوا جدا س چلې تاسو کسول مې ته په مې ته پیسې په غنره کوي بیلی یې مې نه پیسې غلې زما څه غلطی شي مو پیدنه غواړم خو مزه پیتی په کوتري